بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر مند وقتن کو خیبر میڈل ایس من والو دا گرد نڑے پختنو رونو میندو خویندو مشرانو کشرانو زیم ساسو ملگرے ستاسو ہو ستاسو قربا مسعود خانی زلبیت سو درنا خدمت کی حاضر یم. پروگرام دے مرحبا رمضان سنگی مینا مولو تسو تا پتا دا پروگرام تسو گوری لائف نیخ پنی غا فرم دبئی سینٹر نا ہر روز تسو گوری اور ماشاءاللہ جسا دا کم پناوانا وی مرحبا رمضان دیکی زمون مو کوشش دا وی تاسو د پاره خنه خ معلومات راوړو خنه خنه خ خبرې دي کې تاسو سره مو شیر کو اور دین علاوه رمضان په حواله سره تاسو سره خبر وکړو. رمضان ماشاءالله نن دوی کې فرلا سم روزه دي او پاکستان کې در سم روزه دي. نو امید کوم چې دا روزه به خیر سره ختمیږي اور پته ونه لګی دا خیر سره فرست اشرام ختم شو او دویم اشرام بالکل انټر شو. نو مو بدا دعا کو چې الله زموږ ټول کوم چې مو روزه ستلی الله مو عبادتونه قبول کړي رمو روزه قبول کړي مو کوم چې عبادتونه کړي ډیلی روزمره نوافل دا خو ماشاءالله دا چې کله مې سٹارټ شینو هر یو انسان کوشش شي مسلمان کوشش وي چې دې مې کې څومره عبادت وشي عمره مو دې لپاره خده اور انشاءالله دعا بو کو چې انشاءالله دا رمضان خیر خیریت سره تیر شي اور څنګه تاسو ته پته ده مینوالو دبئی کې چې انشاءالله رمضان وینو ډیر یو چهل پهل وی ډیر خوشاله نی وی د دې ډیر خلک کوشش کوي چې دبئی ته چکر ولګو چې ویل رمضان دی لپاره چکر لګی کنه چې دبئی کې چې کوم سلیبریشن دی رمضان یو بیل خوندې. نو مینوالو انشاءالله خبرې بو کو غپ شپ ولګو ته سره څنګه تاسو ته پته ده د پروګرام چې کوم کولا دی چې د کومو خپل درنه ملمانه راغوړو دی پروګرام کې ای سره تاسو سره غپ شپ لګو ته ای سره په ژوند حواله سره خبرې کوو او تاسو سره کوم چې ایکسپیرینس دی شیر کوو. نو څنګه تاسو ته پته دی پروګرام کې زموږ سره ګیسټ وی ملما وی. نو زموږ سره نن پهلا ملما دی مستر عابد خان. تخیر اغلی عابد خان مهرباني ډیر مهرباني څنګه ښه مسعود خان ستاسو ریټي ډیر زیاته مننه ډیر زیاته شکریا چې موږ لا ټایم راکو موږ راو بلنه راکړه الفاظ نشته چې تاسو شکریا فګیدا ها مطلب خوشاله ها بالکل ریلیکس راغله خوشاله ورته رمضان مبارک مېشتم دی ورته دومره رمضان دل تشراشي ها رمضان او په دې مسافرای کې ها خره خپي ها خدا دوبای دا سزا دی چې دلته خلک سلیبریټ کوي ها تاسو به ویني چې د وطن نډیر خلک په ویزټ دلته راځي صحیح شو کولی چې دلته آرامي سکونی جنگ جګړې ني نورې مسائل ني خوشاله خوشحالي د دې ځای چې کوم لوکل خلک ته بالکل هغه ته خوشحالي په خیر علي ده ته وي او د وطن حال خو تاسو ته معلوم لکه خوشحالي تا په فیس پته لګي ګور تمره خوشحال دی عبید بھائی الحمدلله الحمدلله صحیح شو کنه جی بالکل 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 غپ شپ عبید بھائی نن لګو ان شاء الله زمو سره یو بل مل ما دے ماشاء الله ام ډیر ټایم کې دبئی کې اوسې کی اور ډیر ښه ځوان ماشاء الله اور پښتو سره ډیر مینا کوي. نو مو سره دے دوی مل ما محمد علی شاه فخر اغلی محمد علی شاه د ای وی ټی خیبر د ټیم ډیر زیات شکریا ادا کوم چې دوی په روزانه بنیاد سره پښتانه دلته راغواړي او هغه پښتانه د خیبر ټی وی په شیشه باندې دلته د دوبه کې چې کوم ژوند کې هغه معلومات خپل پښتنو ورونو ته د دنیا په ګوټ ګوټ کې چې دی اوی درسوي ډیره مهرباني بالکل محمد علی شاه تا کا غور کړی وی کنه چې ته ماشاءالله چې اوس چې ز په لیر رل تم نو ما وخت یو چهل پهل بوکتل وی تا په رډونو باندې په زې زې باندې او وجه دا چې یو خاص سلیبریشن دی رمضان ولا دوبه کې چې ته بویا یار دومره ښایسته ملک وم دومره ښایسته سلیبریشن د دې خلکو د پرووایډ کړی زویم چې امیزنګ دی دې باره کې سیل غواړي اصل خبره دا ده چې جی چې دوبه کې چې کله رمضان راځي نو د رمضان نه مخکې دوه درې ورځې مخکې په هر ځای کې دلته خیمه لګي په هغه خیمو کې چې کوم دلته غریب خلک ته یا عام خلک ته هغوی روژه ماتي کې دغه شان مطلب په جوماتونو کې دلته روژه ماتي ورکي او ډیر زیات مطلب چې دلته راشي خلکو ته خوشحالیږي او اسپیشلی دې چې کوم لوکل خلک ته هغوی ورته ډیر زیات خوشحالیږي او ډیره خوشحالي به مناوي بالکل عابد بھائی نو دا پښتنه کو ماشاءالله عابد بھائی هم ډیر ټایم نو اوسېږي سورا ټایم شو دوبۍ کې تاسو جی زما زه 2011 کې راغلم ها 2011 نو مده سورا 12 13 سال 12 13 سال تقریبا نو خو دا 12 13 سال کې سب بدلون تا وګه د دوبۍ کې او پاکستان کې دینه پہله خو ته پاکستان کې وخت تیر کړی وی کنه نو دې جو اوس دوبۍ ته رااله 13 سال د خپل تجربه در مو سره شیر کا دی باندې کې جی دار ورزا څنګه درتي د دې در تفیل کیږي دوبۍ کې خو زه چې 2011 کې کله لاله ما نو روزي تمیا شي وني ما دو داسې لګ بګ ټایم نو نوې وخی او جان پہچانم دور ني بلدم ني په دې ملک سړې نو هغه روزا ما ته لګه ګران داسې و چې هغه وطن به یادې ده ها وطن در دا یادې ده نو هغه به لګه مشکل او بیا خو هر کار نه د بل کار بدلون سی وای ها تاسو ګورئ کنه دلته
چې دا روجه راځي دو روجي نه میاشت نه مخکي د دې ځکه کوم د لوکري د خیراتونو کې زکاتونو کې کورونو د خلکو للي کې راشن للي کې لکه زه خپل دخ کې خلکو سره کار کوم نه ماته پته لګي لکه دای مانی یو قسم لا اختري روجه په دې هر روجه هر ماخام په دې اختري صحیح او دا سه وګورئ په کورونو کې وګورئ د لکه بار زمون خلکو لا چې بارې کم خلک یې هغه له څومره عزت ورکوي مطلب خاص سټیسفاید ده د دې څومره روجې تاسو ساتلې اوسه پر خیر سره اوسه غوښمه 13 سال کې زیاتر څومره روجې تاسو کنټینیو اوسه ولې تقریبا دا ټوله کنټینیو ما کلی کې مې روزانه 13 کړي ویلې کلی کې ویلې خپه یې کبلې کلی کې بس صرف اختر نه لاړ شم ها اختر نه علاوه ویلې نور روجې الته نشي ساتلې بس مزه راکې دلته اوس ها خدای راځه کوم کله دې تاسو خیر پاکستان کې د کوم ځای نه تعلق لري بونیر سره تعلق لرم خاص بونیر سره بونیر ګولونه ماشاالله بونیر خود خیل سره ها بنو خاص بنیر سره ها خاص بنیر سره ها ها نو مطلب کال کې سی چکر لګوي کال کې یو پیرا دو پیرې داسې چکر لګا ها ها او محمد علی شان وضو پختنه کوم ماشاءالله دوم ډیر ټایم نه تاسو څومره ټایم شو دبي کې او تاسو کوم زینا تعلق لري زما تعلق د بنیر سره دی ها الله دې خیر وکړي دواړه بنیر دي نن خیر سره ها او بنیر کې مټوانه کله دې ها مټوانه کله بالکل او 2014 کې زه پاول زل راغلی مدلته ها اول زل دبي ته 2014 کې راغله او جی او بیا یو کال مدلته وستو بیا واپس لاړم بیا په 2018 کې دوباره زه دوبه ها مطلب 2014 کې راغله یو کال دی به د دې سټې کو بینه بعد دوباره واپس لاړې جی نو مطلب دبي دی به ټیم خو خوشوي نه وکنه سر نور وجوهات واپس لاړې اصل خبر دا زما سټوري چې نه غلګه مختلف تا ما سٹارټ چې کوم دین هغه ما د لیبرې نه غستو ها او لیبرې مې یو کال کړو دلته مې لیسنس واغستو ها بیا غې ټیم کې زما ایج کم ها کم ایج او جی نو بس بیا ز پاکستان ته واپس لاړم 2018 کې زه واپس بیا په دوبه ټیکسی کې راغلم ها دینا پہلا ته دوبهي ټیکسی کې کار کړو او جی دینا پہلا دوبه ټیکسی کې نو ماشاءالله دوبهي ټیکسی کې هوته سو کار کړې وی کنه نو ماشاءالله د دې یو دوبهي ټیکسی کې ته سو وخت ماشاءالله سمرا یو خیسا کسٹمر سروس دی لکه خلکو دی پاره چې تاسو ته دا ټریننګ ورکې چې را کسٹمر چې تاسو سره کینی څنګه سره خبرې کوي څنګه ته وو خپل ګډ ورکوي چې را چې تاسو نه متاثر شي نو دې باندې کې سیل غوړې تاسو اصل خبر ده دوبه ګورنمنت چې کوم دی هغه په دې باندې ډیر زیات فوکس ده کې او تاسو به د دې خبرې لبی چې دوبه ته د پوره دنیا نه ټورست چې کوم دی دلته راځي نو د دې لپاره دا ډیر زیات مهمه خبره ده چې د سپیشلی د ټیکسی ډرایور چې دی لهجه د سرویس چې کوم دی چې هغه ډیر زیات خي دا غي سره دوی د ار ټی خپل یو رولز دي چې هغه ته د ار ټی چې کوم ټیسټ ای ټیسټ هغه نه مخکې یو ټیسټ دا دوه درې ټیسټ وا تاسو دا کې نه نورستو بیا ټیکسی تا تاسو لپاره کوالیفای کیږي ها نو هغه لپاره به زمونږ په ټیم کې هو یو میاشت تعلیم بده کو ریګولر با کلاسز لمونږ اتلو سحر بدلو ما سپهین براتلو صحیح شو دا هغه نرستو و زمما هر چې 22 دین دی ها او ار ټی ایچ کوم دی دوبه روډ ترانسپورټ اتارټی چې کومه صحیح شو هغه په دې ډیر زیات سخت دغه په دې باندې کې د کسٹمر ته بتاسو د ټول نه چې مطلب حقب سرویس دا بتاسو پرووایډ کوي صحیح شو ان شاء الله دا خبره بده دینه کنټینیو ته عبید بھائی نه مزو دا پښتنه کوم چې دوم چې تاسو کار کوي تاسو خپل ای بری کوي تاسو چې ته د دې جاب کوي دوبه یې یی چې خو فارم هاوس کې دو رائل فیملی سره رائل فیملی کې او جی فارم هاوس کې کار کوي او جی ها مطلب آل ته تاسو سټ جاب ډیسکریپشن سټ تاسو مطلب جاب دی لکه د دې بری کې مو ویورز ته وایي جی زه خو هغه سپروایزر یم خاص سپروایزر او دا غي مختلف ډیپارټمنټ دی دلته ها چې د دې حساب کتاب دا سره کنه په خوا د مغول او بچایانو حساب کتاب بنو ها هغه سره بالکل ریلیټډ دی ها نو هر ډیپارټ ته پاګه کې د دې مطلب هر یو سیکشن دی هر سیکشن دی لپاره یو خاص اسپیشلټی ځان لدا د دې د انیمل چې کوم دی هغه ځان لدی د دې په لسې کوم ډیپارټمنټ دا غي ځان لدی خا مطلب کوم چې زنور دی د لپاره یو خاص ډیپارټمنټ مطلب چې مختلف قسم زنور بو تاسو سره حالت وی د فارم هاوس کې مطلب لکه متنما خل شي کوم کوم زنور یره هر قسم دل تشته هر یو قسم زنور دی دنیا په مخ چې کوم دی د شو کوم کوي اصل خبره دارا چې داخله چې دی یو دای کی تکبر نشته ها او یو دای کی یاره نشته بالکل تاسو کو ګوري کنه زمون خلک به د بیډی ماپی لګ مالدار شي لګ د شیډیر نازک شي بالکل لهونه سوچ بدل شي کنه ډیر بدل شي صحیح شو تاسو شو ګوري کنه لکه کراون فرنس ته شیخ حمدان ماشاءالله رائډینګ کوي ها په خپل کې کنه تاسو وینئ دا کی
دی ویڈیو گانو کې دی صحیح بالکل نور هغه چې داسې کم قسمه گیمونه دی سخو هغه هغه کوي هر یو کھیل کې سام خلی هر څه کوي هغه بالکل نو وجه دا غي دا چې دی کې تکبر نشته صحیح دی چې راشي دی هر قسمه زناور ساتري د ازمري نه واخلي تر پښو منګا کا پورې هغه سر دی په خپل لابه کې په خپل ولدی خوراک ورکي مینا ول ورکي صحیح شو دا د پاره دی په سوونو په زرګونو کې آسان ساتري هر یو ډپارټمنټ د هر یو زناور ته یو سپیشل کسان ساتل ای نیوټریشن خیال ای خوراک خیال ای علاج مالجی هر یو خبر ډاکټر دا غي د پاره کلینر دا غي د پاره سپروایزر ځان لا او غي اخ ک خلکو له هغه فسیلټیز ورکي صحیح شو چې زه تاسو ته وایم چې هغه زموږ په وطن کې یو 22 گریډ افسر لنه ورکي خو زبردست ماشاءالله ډیر خسته خبرې کړه نور معلومات تانه خلو اوبید وای فارم هاوس په ولې سره محمد علی شان ابو دتا پختنه کوم چې څنګه تاسو ټیکسی خبر وکړه کنه ټیکسی ماشاءالله دوبه کې ډیر ټایم نه چلیږي 2018 کې تاسو کوم چې ټیکسی چلاوه اوس د ټیکسی ای وخت کې اوس دی وخت کې سر ډیفرنس تاسو فیل شوه دی مطلب ټوریزم ډیر راغلی دی ټورز ډپارټمنټ ته شوی دی او ډیر خلک اٹریکټیو کیږي دوبۍ دی لپاره مطلب ریزن دا دی چې کسٹمر سروس ښه دی دوبۍ یو نوم هم دی یو ګلوبل مطلب پورا دوبۍ کې یو نوم دی دې باره کې سیل غواړي 2018 او 2024 کې چې دینو ډیر زیات پرک پکې راغلی دی صحیح شو په 2018 کې دوبۍ چې کوم ګورنمنټ دی پاګه ټیم کې هم دوی ډیر زیات دا کو د کسٹمر سروس په حوالہ سره خداغي په نسبت سره نن سبا ډیر زیات دا کی او نن سبا چې سمرم ډرایوران دي ناغه ټول ایجوکیټډ کسان دي ها ټول موست اف ایجوکیټډ موستلی کسان چې کوم دي ناغه ایجوکیټډ او دینا پهل چې کوم دورا تعلیم یافتہ بونه و طبقه مطلب نه جی دومره دغه نو موست دین ای پی سی پکې لازمی ده زمون سره پکې په زب خپل نېشنل ټیکسی کې ما ها نه یې کې پکې زمون سره انجینرانو صحیح شو ایم اے بی اے مطلب ہائی ایجوکیشن والا ہائی لیول من ایجوکیشن کړه جی بالکل نو ډیر زیات دغه بده او بدغه وجه معنی وجه من دغه کړه چې کله یو سړی دل تراشی نو ټورست نو دوی لومبه ملاقات چې در ټیکسی د ډرایور سره کی صحیح شو بالکل نو چې کله دی بار نه حلق راشه دوی د ټیکسی د ډرایور هغه لهجه ویني نو دا غي نرسو بیا او د ټوټل لاغه دی چې کوم ماحول دی دغه دی هغه دی ډیر زیات متاثر شي او بدغه وجه چې دل ډیر زیات خلک کال در کالا ټورز د زیاتیږي زیاتیږي او ټیکسیم زیات شوه دی ډرایوران هم زیات شو سره دا هم کته سو نوٹ کړی وی کنه جی بالکل په 2018 کې چې کومه د کمپنی دی د ټیکسیانو دا غي په والا بس تاسو لګ دا درک زمو په کمپنی کې په 2018 کې 1100 گاډیو ها نن هغه گاډي 1700 تر رسیدلې دي دا شن هرې کمپنی 4-5 گاډي زیات کړی دي ها او دا غي وجه دار چې ضرورت زیات دی نو پاره وجه معنی خلک هم خوخي او ډرایور د فارم ډیر زیات خره او د کسٹمر د فارم ډیر زیات خاص سہولت ورکې دی لکه مین شاید دا چې کسٹمر سروس تاسو بیسټ پکار دی او د پاره پیسنجر دی پاره کوم چې پیسنجر تاسو سره کینی نو مطلب کسٹمر سروس بیسټ پکار دی کسٹمر سروس چې لازم دی په ټیکسی کې او د دې کې دار ته وای محمد علی شاه چې زید ډیر طبقه دی په ټیکسی اپلای کوي کنه نو اې دې لپاره مطلب تاسو څنګه خبر وړه چې اوس تعلیم ډیر مرسته ایف ایس سی یا دینا زید څومره تعلیم کوي چې خاص کر په انګلیش عبور حاصل وي دا هم صحیح دی کریکټ دی کنه بالکل جی بالکل ویل دینا پہلا چې کوم راغلی زمو کوم پاکستانی نو یا څوګه مو کنه او چې به دې ټیکسی ته وو اپلای کول نو اوس را به دوره تعلیم نه یا به میټریک پاس وو اور به نه با چې کوم ټیسټونه وو دې لپاره نو ټیسټ ډیر ټف وو نن سبا ټیسټ انشي پاس کوي چې کای ایجوکی بتا ایجوکیشن کړي نه وی دا میسج به خاص کر په پاکستان کې سمره خلک دا بالکل هغه د بار پیدا کوم جی پاکستان چې زمونږه سمره رونه دي نه وي دا زمونږ یو همبل ریکوست دی جی چې تاسو کلم سړی ماشومی په ذهن کې دا راځي چې سبق نام خیر زبا بهر ملک د مزل اشم صحیح شو نو هغه رونه ته یو خاص کر ریکوست دی چې تاسو کوشش دا کوي چې ای پی سی د سره کم سه کم تاسو کې چې تاسو انګلیش تاسو لا پرفیکټ درځي نو تاسو به دلته کامیاب یې بالکل ځکه چې ټیکسی او داسې جاب دی چې لکه د یو نارمل د غری خپای کې مغه تعلیمي دغه دومره زیات غواړي چې انګلیش او عربي خیر دور دغه نه خو بیا هم انګلیش پکې مست دی خپل کسٹمر په یوې شی ته لره خیر شی دوره بوي چې لکه سو دوره سکل ته ځا کړې وی چې را خپل کوم چې کسٹمر دی په یوې شی بالکل وجم د خره کسٹمر خو چې راشي ټورست دی هغه چې تاسو رکی نه بلاره باندې مختلف ځایونه راځي هغه تاسو نه تاسو کې چې دا څه زیاده کو تاسو تعلیم نه
یا تاسو سره پوه دومره نه هغې به هغوی ته به تاسو بیا اکسپلینیشن د هغې نه شي کولی. بالکل خبره به د دې نه انشاءالله جاري ساتو. زه به عابد بھائی نه دا پوښتنه کوم، فارم هاوس یو لایف دی بیل لایف دی، یو ښایسته ماحول کلی والا ماحول دی ورکې، لکه کلی کې چې مونږ کله اوسېږو یا هلته پاتې کېږو نو هلته مونږ ته هر یو قسم ځناور ملاوي کې مونږ ورسره یو خاص مینه هم دی ورسره لگاؤ دی. بیا چې دبئی کې یو بے خاص ځای کې فارم هاؤس کې هر یو قسم ځناور ګورې څه فیل کېږي تا ته چې یاره دا دا ځای صحیح دی داسې لګي زه خپل کلی کې یم؟ یاره جی که د دې ځای د لوکل له خلکو اجوه نه وینئ که نه، تاسو به دا شابجي وینئ، دا په سیټي کې نه دا باري. بالکل به تاسو کړی که نه، که پر اوس که هر سټیټ کې خو دی چې کوم ځای سیټي جوړه شي که نه هلته نه شابجي اوچتې کی ګورنمنټ والا بل ځای شابجي داسې سایت ته ولا شابجي جوړ ولې چې داسې ځایونو کې سکون ډېر زیات دی. صحیح او زه که د خپل ذاتي تجربې مناسب وایم. وایه تجربه شیر کړه مونږ سره، نن ټول مینهوال واوري تا تجربه سره. محمد علی بھائی دیدی او دا زمان ورونا کلیوال او رشتہ داران دی ټول په سیټی کې پاتې کی نو زه صرف غم خاده لازم آلتا او یاد مینی شي چې دا شپه مې هلته کړي مزه مطلب یو نیم چا کا خبره وشي دبئی کې سا خوی بدی نو تو مطلب صرف خاص موقع ته سي خاص ماحول ته سي بالکل غم خاده لازم او دین ایلا په فون رابطه وي بس په ټلیفون رابطه وي او دا سي ویکند باندې شو غم خاده ولي کلیوال دلته ډیری کنه نو ویکند باندې چکرو لګو خدا سي ګنټي نی ملا یا غي سر سر ټای موټا پروگرام شو. نو مطلب چې کله مو پورا خیبر ټیم تا راش نو من ان شاء الله زمو مطلب کوشش بودا چې لاړو چکر ولا غو عابد بھائی نو مطلب خاص مو ته وو خبره چې دوردرشن ورته وګه نو بل خیبر ټی خو مخ خپل دویم کور غنو کنه. بالکل نو تاسو ته خو بیا مونږه موست ویلکم. بالکل څنګه فیل کیږي د دې چې اوس ناسه د دې لاګي د خپل کلی کې ناسه خپل یو کور ماحول دی کنه. یره جی د خیبر ټی وی که زه هر څوره ستاینه وکړم که نه هغه به کمی چې دی د خلکو نه پردې سیر کړی دی. بالکل دا مونږ ته دی کوم ماحول کوم جوړ کړی دی سو خپل وطن ته د ټی وی په ذریعه څه پیغام ورکوي خپل پښتانه وروڼو له دی ډېر زیات عزت ورکوي دلته. بالکل خاص کر کوم چې معلوماتي خلکو ته ان نه دي رسیده دي او خیبر پترو مو معلومات هم ورکوو داسې داسې مشران ناشي دي کړي نه چې هغه هلته څوک ډېر نه پیژني ولې هلته فیسلټیز ډېر زیات نشته که نه غربت ډېر زیات زموږ داسې داسې شاعران دي زموږ د خپلې پښتو ژبې چې هغه هلته پټ دي دلته په ویزټ راشي ستاسو دوستي زما دوستي رشته دار راشي دا خیبر ټی وی والا خلکو ته ښیي. بالکل او دا خو دی راغواړي او ډېره مېلمستیا کوي. بالکل دا خو زموږ خیبر کوم چې چینل دی یو ښکلا دا دی چې خپل مېلمه ته ډېر ریسپیکټ ورکوي اور همیشه چې کلم سم مسائل وي څه خبره وي دبئی کې نو خپل چینل په تھرو مو خبر خلکو سره خبر هم شیر کوو. بالکل خلکو ته معلومات هم ورکوو. بالکل کتونکو له پکار دي اپریشیټ کول پکار دي دات ور کول پکار دي او چې هر څو رام دردین او دای سره کول پکار دي. بالکل عابد علی شاه عابد بالکل اینا بودا زه ته پښتنه کوم ماشاءالله اوس خو تاسو آلریډی ټیکسی نه خولاړی آلریډی لیفټ کړی مو د ټیکسی اوس تاسو ټوریزم ډپارټمنټ کې آی تھینک نو ٹورزم ڈپارٹمنٹ اینڈ وٹ از دا ڈفرنس بٹوین ٹیکسی اور ٹورزم ڈپارٹمنٹ مطلب سب فرق ہے ٹیکسی ہم تو سو چلا والے یہ بیل ایکسپیرینس ہے اس ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے تصور والے دے کہ تصو یا ٹور گائیڈ بوزے یا جیرا تصو ٹور گائیڈ یا گائیڈ یہی نو سیل واڑے دے بارے کہ سر ڈفرنس تھے ٹیکسی اور ٹورزم کے دادا کے فرق تھے ٹیکسی چیز ہے پبلک ٹرانسپورٹ ہے اور ٹورزم ہم دا پبلک دا ہونا دا بیا زیاد تر ٹورسٹ چدل تراشی نو هغوی ته پراویټ چې کوم سیټي ټور یې یا یو ځای ته پراویټ لغواړي نو هغه ټوریزم چې کوم ټرانسپورټیشن هغې کې ورته پرووایډ کیږي. ها جی او بل دویم دغه پکې دا دی چې ټوریزم کې چې موسٹ لائک 80% کسان چې کوم دي نو هغوی د دوبی چې کوم خاص ټورسٹ پوائنټونه دي صحیح شو د هغې په باره کې هغوی ته معلومات وي نو هغه په ښه طریقې سره کسٹمر چکم دیا گائیڈ کی. ہاں ویری گڈ زبردست ان شاء اللہ دے مارے نورم خبریں کہو یہ پروگرام کی شو وڑو کی شان دے دمے ٹائم جی میرا والو پروگرام کی شو وڑو کی شان دے دمے ٹائم دبے نہ درزو تو فرن گپ شپ لگاؤ جی ویلکم بیک یو زل بیت اسد ہر کلی وایو تو صدق پل خواخے پروگرام مرحبا رمضان سنگ تسو گو پتا پتا تا دا پروگرام تسو گوری لائف نیخ پنے گا فرام دبئی سینٹر نا سنگ ما تسو تا وقت ہم خبر اوڑا جے دے پروگرام کے زمون کم چے مل ما ندی ماشاءاللہ موسرا ناستی مسٹر عابد خان اور موسرا دویم مل ما دے مسٹر محمد علی شاہ دیر خستی خبر دوارو روان کردی دی اور مطلب یو دبئی برے کے دیر کم چے خبری دی خاص کر زمون پختنو دے پارا
خاص کر اجو په حوالی سره او خاص کر ټوریزم په حوالی سره نو دا ټول خبرې مو دونه پښتنه کوو ان شاء الله نور معلومات به دومره خرو چې ویلې ماشاءالله یو خه معلومات دو سره نو زه به محمد علی شان به خبره مو مغزی نه به کنټینیو ستم چې ټوریزم خبره مو کوله چې نن سبا مو کتلی چې ټوریزم ډپارټمنټ دی کې لیموزین هم یو راغلی دی صحیح شو خلک ډېر راځي یاره ټیکسی نه بعد چې ټیکسی مطلب ختم کی جاب نه نه بعد دا لیموزین ته لاړ شي نو دی څه پروسیجر دی اعلی آیا کا دا لیموزین ته چې آسي یې دپاره څومره پیریډ پکا دی دو سال بعد تین سال بعد لیموزین ته لدی شي ویلې دی کې یو څه قانون دی دې دپاره د ټیکسی چې څومره ډرایوران دي خاص کر د دوبی کې چې چا ټیکسی چلولی دی هغه د دوبه د ټیکسی نه ریزین ورکی جی نو هغه لازم به دوه کاله انتظار کې دوه کال وروسته چې کوم د دې بیا فراسیس دي د ار ټی ای د ټیسټونه چې څومره دي تعلیم دا به دوباره بیا د سر نه کی لکه شو مطلب لازم به دوه کاله به کمپلیټ کړي ټیکسی سره به دوه کالو بعد به لازم اپلای کړي به لیموزین ویل ته سي الاوډ نه دی کوم چې ډرایور د ټیکسی ډرایور لیموزین ته الاوډ نه دی لکه جی پدې کې بیا داسې کمپنۍ دي ز په خپل نېشنل کمپنۍ کې مو نېشنل ټیکسی کې ها نو اوی یو وخت کې وس انوسیانه ورکولې ها نو ما ته بخپل مې نو سیرا کړو صحیح شو خو لیموزین سایډ زما نو دا ټوریزم ته پداغه دا باندې ها تا لکه ټوریزم سره شوق و جره ټوریزم ته سم اورال د بو خلکو د بو ګایډ کم چې کوم د ټورست رضی ته بو ګایډ لاین ورکو جی زمو یو ملګری و اوی مې د ټوریزم یو کمپنۍ ور سره گپ شپو ها لالا ټریول ټوریزم ها اوکې نو اغي چې دین اغي سره مونږه خبرې اترې دا سې شو چې دا غینه مونږ ډیر زیات متاثر شو او پای وجه باندې بیا زه ټوریزم سایډ ما جوین کوم نو ټوریزم سایډ چې دا غو ریلیکس سایډ دی زه بودایم چې محمد علی شاه ټوریسټ ټیک دا ریلیکس کو تاسو ویل لیکن زه هم چې یار یو خاص ذمہ داری جاب دی ډوره آسان کار نه دی ویل چې زیاده ټوریسټ ته هندل کوي اوس را خبره کوي او ته کسٹمر سرویس ور کوي دا یو ټف جاب نه دی ټپ جاب سر دی خو پای کې مین وجه دا نه چې کله تاسو را د دوبه مبارک انفارمیشن وي په دوبه کې چې څومره ټوریسټ پوینټونه دي د دې مبارک تاسو سره انفارمیشن نو بیا به ایزی دی ډیر زیات لکه شر دا دی چې کوم چې ټیکسی ډرایور دی اته لازم پورا دوبه په حواله سره فل نالج پکار دی د ټیکسی په ډرایور سپیشلی د ټوریزم کې چې څومره ملګری زمون کار کی نو اغه ته پکار دی چې مطلب د دوبه د هر ځای چې څومره ایریاز دي ټورست پوینټونه چې کوم دي اغه مبارک یو ته انفارمیشن لازم پکار دي معلومات ځکه چې کسٹمر سره اکثر زمونږ پول دی وی صحیح شو نو کسٹمر چې سار مونږ په 9 بجې روچت کو دا مونږ سره ما هم د شپې د شپږو بجو پورې او وو بجو پورې نه تاسو غټ بس کې ټوریزم بس یا تاسو یې کې ګرځو نه دي کې سر دا اس یو ام 7 سیټر چې کوم دي دا بیا دا بغړ بستونه بکې مختلف گاډي بدې کې وي نو شروع ورستا سره یو کس نه غو لازم تاسو نه تاسو نه کې او د بهر ملکونو راغلي وي نو دا هر یو ځای مبارک به تاسو چې صحیح معلومات ورکوي او تاسو سره انفارمیشن وي نو بیا ایزی دی ډیر زیات او خاص کر زیاتر انګلیش کمیونیکیشن ډیر ضروری دی دې لپاره ویل چې هر یو مختلف کنټری نه خلق راځي نو مختلف ژبې والا خلق دي نو آی ام پوی ون یو ډیر ټف کار دی یار اب اوسنګي پوی زیاتر ته انګلیش خو براج نو زیاتر انګلیش چاته نه راځي نو دا به تاسو ته اسانی وي دی کې دې ټایم سر انګلیش پکې لازمی دی ها جی په ټوریزم کې انګلیش لازمی دی ځکه چې د پورا دنیا نه خلق راځي بالکل نو اغه لپاره انګلیش چې کوم جب دا نو دا به لازم از د ګول پکار وي ها انګلیش دې لپاره لازم دی جی صحیح شو عابد بھائی نو زو دا پختنه کو ماشاءالله عابد بھائی چې اکل زو عابد بھائی نو سوال کو نو ماده اکلی مول ور کې راځي ویل چې کلی چې دا خبر وي کنه فارم هاوس نو هر یو قسم زناور هر یو قسم ماحول مطلب وخبو حال تا ته ملګي کپی شو وی کا هر یو قسم زناور تا هر کې خبر اوه بالکل بالکل صحیح شو نو تا ور کې ماشاءالله ډیر ټایم سورا کالو شو دی فارم هاوس کې تا ور کې ما وشو 9-10 سال مې شو ها 9-10 سال نو دین علاوه تا کله بل دا سوچنه دا کړه جره دا فارم هاوس هم زما کیریر دی دین علاوه دو نور دین خپ پوزیشن منی اپلای وکم بار چې تخو کوشش وکم ورته یره جی بار سایت خپل ټک پک روزګار کوم وسره ها الحمدلله ها او نو رونه مې دي ها نو غیم دل تکی دي ها بس هونو پرې خای جره نا عابد بھائی وسی بالکل الدا بو کار کی فارم هاوس کې بس الدا زری ریلیکس دمي درای مار دمو ته مغا کوي بس الدا ریلیکس جون دین او زه خوشاله عمل تا ها الدا خوشاله د خاص شرط کې کوم ایریا کې تاسو د فارم هاوس کې اویر کې ما اویر کې ها هتاو مان روډ باندې اویر ها ها الله باب تاسو باورې بالکل بالکل ها نو ماشاءالله تاسو خو خمه ول کې الدا هر ټایم کې
تازه تازه خبره چې هر یو شو دیم تازه ملایږي جی جی الحمدلله صحیح شو هر مرغی چیکن کچې شه پکار دینو ویني زرونه د سیمه مخ کې رستو ګره لاله کا نو اصل کې دا یو پلس پوینت دا خبر وشه چې عبد بھائی چې چیتا کار گئی کې ټول کلمه ورور کې خبره گئی ټول کلمه ورور کې د سی چې امیجینیشن وکا جو را د خو کلی کې پدې کې او به دا چې کوم چیتا کې پدې کې دا ټول فارم او د سی یو تاسو خبره چې بونیر کله یو اکاسی کې یو بونیر بس زمونږ مو په ذهن کې ټول خپل کلی چې ما مزاپات یو ایریا زمونږ په ذهن کې مو ټول هغه چلیږي ناس پدته یو نه نه بالکل الله ماشاءالله ډیر خلکو د دې روزګار وبسته دي ډیر خلک خوشحال دي دي څومره چې د دې مو محنت کوو که د برعکس پاکستان کې دومره محنت وکړي نو دومره تا ته سلا نه ملاوي کی کنه تاسو د دې کتلې وي عبید بھائی چې د دې کله چې رمضان سٹارټ شي نو یو خوشحالي وي هر یو کس منه هر یو کس په چیرې خوشحالي وي چې یار ماشاءالله رمضان خورالو نو پاکستان کې چې وګوره چې کله رمضان راشي نو خلک لوګره غبراو شي دو دانیم چیرہ دا رمضان تا خپاش کیا چیزا آل تا دا آلہ خپکی گی جی آل تا کم چے خوراک سامان دے اشیاء خوردنی کم چے زمون کم روزمرہ خوراک دے آب اگران شی نو دزی اے برعکس دے دزی ماشاءاللہ خا انتظاماتی دے باری کے سیل ہوڑے یار جی دل تا تاسو گو رہے گا نا چے سنگ رمضان شروع کی گی پر ٹول و مارکیٹون ہو کے صحیح ڈسکاؤنٹ ہو لگی 50% 20% 30% او زیات تر د دې ځای لوکل چې کم خلک ته هغه د آؤټسایډرو خلکو لا ډیر زیات ریلیف ورکوي کاغه د کانی په شکل کې کاغه د پیسو په شکل کې ډیر زیات هیلپ وسره کوي بالکل او زمونږ په وطن کې که زه تاسو ته ووایم چې ډیره بختوره میاشت ده د خوشحالو میاشت ده زبرګه میاشت ده په ټول کال کې د دې خپل یو بربرکت تر دې میاشت دی خو زمون خلکو ته یخ کا فائدہ وانه واسطه بالکل زمون خلک به جنگ جګړې کوي لوټ تالان به شروع شي که په کاروباریانو خواله ځي لوټ تالان دی کو اسې چا سره کینی جنگ جګړې دی بالکل او په ځان باندې دا رمضان دا سکه دایو کې سره په ځان بوج کړی دا بالکل الان کې دا بوج میا خونه دا کنه بالکل الان کې دی ځای وګورئ تاسو دای کړپټي اٹھای کې سمره سہولت بیا ورکې بالکل دو سلو پینځه ګنټي ډیوټي د ګورنمنت خبره به دی منه کو محمد علی شان ودا پښتنه کوم ماشاءالله کلم نا د رمضان د سٹارټ شوه دی تبو کتل زی په خیمه ولګی دی جمعهونه آباد شو بالکل لایټونه ولګی دی خاص کر فیمیل لپاره خاص تنظیمات دي دا تنظیمات زمون کلی کې د سنشتا یا مو پاکستان کې د سنې فیمیل لپاره ان سیف دی سکیورټی نشتا د دې اس سکیورټی دی نو دې باره کې سیل غواړي دې بار کې سر ابل ورځې دوه ورځې مخکې زما سره د رشیا کسٹمر ها او دا وی ابو دابی ته زما سره سیټی ټور نو پینځه بجې باندې مونږه شیخ زید جمعه ته لاړو مو سیدا شیدګ مو اوکے نو هغه ټیم کې چې هغه کوم هغه ماحول ولیدو او بیا په هغه ټیم باندې د دوبه چې کوم د ابو دابی چې کوم شیخ ته هغه راغې او هغه هغه پوره ماحول لید کړی چې واپس رااله نو هغه ماته دا خبر ورکړ شي مونږ خو ډیر زیات متاثر شو دی دا غنه چې مطلب دی دومره لکه تقریبا 4-5000 خلک په ډیر غټه ایریا دراغه سره هغه ټول ته دا پارسل ورکول روزماتي ورکول او بیا ر دې چې کوم لوکل خلک ته دا هغه غرویه ته وکاته نو هغه زما سره د ابو دابی نه ولا دوبه پوری صرف پدی و خبر مانے لگیو چې لګه د مسلمانان بیا دې زیات چې کم خلک ته دا ډیر زیات ریسپیکټیبل خلک ته ډیر زیات عزت کړن کې هغه غیر مسلمو هغه ته دومره دغه ورکو چې هغه ډیر زیات متاثر شول د بینه او دغه شانتي چې تاسو سوپر مارکیټ ته راشه یا نور دې سي زوینه دي نو پای کې څنګه چې بیت بای خبر وکړه په هر ځای کې 50% 30% دا ډیسکاونټ دی خو په دې په مناسبت سره مونږ بیا د خپل وطن ته وګورو نو هغه تا پروژه کې تیو شي عام ورځو کې چې هغه په 10 دی نو هغه एकदम 15 16 17 ته وي نو هغه چې څومره زمونږ غریب خلک دي نو روزه لا راغې دي نه روزه ته بل 15 لس لس ورځې دا نو دا پلانینګ کړی یو ورته او نو سپیشل سر چې کوم غریب خلک دي نو هغه دومره پریشان وي چې هغه سر د خپل د دوټه مو د روټه
فکر یو سره چې د میاش په بمون باندې څنګه تیریږي بالکل نو زمونږ چې سمرم کتون کې دي پخپر چا پرچل کې چې کم غریب خلک ته داوی دي خصوصي خیال ساتي بالکل لازم خیال وګار دي منګه هم هم کینو هر قسم دغه میډل کلاس خلک ته هغه هر سره تا پراتی په دسترخوان باندې خو چې منګه په خصوصي توګه باندې د خپل چم گاوند کې ملګر نظر وګرځو د زمونږ استاد پرز جوړي بالکل ډېرې ښه خبرې کې محمد علي شاه صاحب څنګه مینولو محمد علي شاه صاحب خبرې څنګه محمد علي شاه خبرې وکړه چې کوشش کوي چې تاسو آس چاپېر څومره کسان دي او ډېر خیال ساتئ ویلې چې دا یو داسې میاشت دی دې کې څومره تاسو نه کېږي خپل طرف نه څومره هیلپ کېږي تاسو خلکو سره هیلپ کوئ بیا دا یو صدقام دی او اجر دی نو یو نعت ریډي دی انشاءالله دا نعت واوري انشاءالله یې نه بعد رضو ګپ شپ لګوو جی مینوالو ویلکم بیک یو ځل بیا تاسو د هر کلی وایو تاسو د خپل خوښې پروګرام مرحبا رمضان څنګه تاسو ته پته زموږ سره ګیسټ دي دوه ماشاءالله ډېر درنه میلمه راغلي دي او ډېر ښایسته خبرې روان دي په رمضان په حوالې سره په جاب په حوالې سره په ټوریزم په حوالې سره نور هم ورسره ډېر خبرې دي معلومات دي انشاءالله عام ورنه رو رو راوباسو چې مو ویورس ته پته ولګي چې اخیر ماشاءالله دومره نالج دو سره دی دبئی په حوالې سره لیکن زبو عابد بھائی نه دا پوښتنه کوم کہ رمضان ماشاءاللہ دبئی کے سٹارٹ دے دسی ہر چاہتا یو صبر راش رمضان میش تے صبر بالکل جی دیکھے تا عبادت کہے دیکھے تا اللہ رسول یا دے نفلونا کہے خپل اہتمام کہے ایک صدقات خیرہ سمرہ کی گی آ کی گی صبر راشی بالکل سڑے بالکل خاموش کیپ کوائٹ بھی دے برعکس چی پاکستان کے اگرے پاکستان کے جی خبر اچھا سر ہو گئے یار ما سر خبر ہم آگا ما روزہ دے لئی روزہ ما دا ما خراب ہوا لہجہ بالکل مختلف شی بدل شی او جدی دی څوک چاته څه خبر وشي نو ای یاره زه په روژه حالت کې یم مې روزې سوم صحیح شو نو دې برې کې څه ال غوړې د اخر د څه وجه دی د مو پاکستان کې یا مو ملک کې دا حالات به کله ټیکی کېږي اخر ډارې کې یاره د ما روژه دې زیاده خبرې م کوه لای ما بو دماغ به اوټ شي یاره جی استاد خبرو سره دا یو خبر را یاد شو جی زمونږ یو مشر دی د کویټې دی الین کې پاتې کیږي اوکے سوشل ورکر هم ډېر تکړه ساړي دی اغه سره مونږ تیری وغه ماته وی وی ماته مې جی سه تاسو وطن ته ولینې ځی کنه بلا وخت دلته وشو 35 40 سالې باو دا غشم ها اغه ماته وی زه چې وطن ته لړشم زه درې میاشتل ته تیری کما وی ما کې هلته ډیر چې چینج راشي زما له سخ شي وی زه کنجوش شم ډیر خبرې ما کې راشي وی دا غي د وجه زدا وطن نه پریدم ها زه وی هلته درې میاشتل نه سیوانه تیرم خادم دې ملک سره مینا دې دې وجه دا ملک ته لکه یو خاص دا هغه مطلب دا و کنه صحیح شو هغه چې دا ماحول ځان ته به مونږ جوړو دا به کله جوړیږي ماحول دا زوم حیران شي خو اوس لګ لګ چینجز راځي ها ا چې تعلیم سی واشي خو په یو وخت لکه دا ټاپک بیا بل پرځي خو زموږ تعلیمي معیار چې دی غم ډیر کمزور دی زه همدا خبره مو اوس پاینټ ته همدا خبره ما کوله چې زموږ کوم چې معیار دی تعلیمي ډیر کمزور دی جی ډیر زیات کمزور دی لکه چې ټیک د تاسو کته سو سره تعلیم وی ایجوکیشن وی تعلیم تا ته شعور دیر کوي خبرات تا ته خي صحیح شو دا شی مو خلک کلی کې خلکو سره نشتا آل د سکه چیرې اتم یا وم سکول وی ا مشوم بس خپل او زیاره زو تعلیم مخ کې نکم ریزن دا دی ا مشوم خو به دې خیال کې چیرې زو بار سم او بار څنګه مو ته محمد علي شاه صاحب خبر اوګړه چیرې کې بددیم ردینو ددی دورا سنی سره تا کار عالم نه ملګی چې تاسو را چې کلا ایجوکیشن نوی تا سره انګلیش صحیح نوی انګلیش سترونګ نوی نو تا ته دورا سنی سره جاب نه ملوي اصل کې جوس خو ټیکنالوژي دور دی بالکل لیبر برورو خدمتي تاسو ګورئ کنه چې ډیر خار دی چې هغه صرف په ټیکنالوژي کې بالکل اوس امارات په موږ واخلو رو رو دی سوچدار چې دا پیپر پریشي ها پیپر لیس بالکل صحیح شو صحیح شو کنه دا سي نور ملکونو هم دی من سره چاینا په گاوند زمون ملته البته تاسو ته پدنه زما ورور دلته سبق وای چاینا کې چاینا کې پی ایچ ڈی کې ماشاءالله هغه وای چې چاینا دومره ایڈوانس دی کنه چې میکسیمم البته ډیجیټل کرنسی چلی ها ډیجیټل کرنسی ها جی نور دا غي چې کوم حساب هغه چې په کومه یونیورسيټه کې دا غوي موږ سره 40000 سټوډنټان دي په یو یونیورسيټه کې ها هغه په پاکستان کې هم سبق ویلې اغه ما په پاکستان کې په یونیورسيټو کې ټایم تیر کړی دی ولته دلته په سونو تعداد په یونیورسيټو کې خو ګراوندونه دینه خالي کیږي ها اغه وی چې التا په دغه 40000 سټوډنټانو کې بارته سکونه ویني
خپلېب کې کار خپل کار سرکار ساتل پروفیسران نازی خپل کار سرکار ساتل دا تعلیمی معیار پورې ته خبره کوم بالکل دا خبره تا وکړه کنه سوري ټو انټرپټ عابد بھائی زبو دا محمد علی شان و دا پښتنه کوم ماشاءالله نن سبا مو خپل کی پی کې کې یو تعلیم معیار ډیر ښه شوی دی صحیح شو خاص طبقه اوس څوک په انجینئرنګ ته راځي څوک میډیکل ته سي څوک آی ټی ته سي نو کدا تعلیم کدو پہلا دی من سوچ کڑے رونن کوم چې دا ذلی دی ابو مخ کی چیتا لاڑا وے صحیح شو او دا کوم ینګ طبقه دی ینګ جنریشن دی دا اوس ایجوکیشن کئ نو دیتا یو دسی خبر وکا چې آیا چې آ دبئی تا کل ردی نو او دے پرا صحیح دی وچ بالکل ہر یو شے پریپریشن وکڑی او چې ددی راشی ڈائریکٹ نو تا تکلیف نہ وی څنګه تاسو خبر وکړه چې دا نن شپګته کاله مخکې لس کاله مخکې زمونږه تعلیمي معیار چې کوم هغه ډیر زیات کم صحیح او خاص کر زمونږه په خیبر پختونخوا کې اوس هغه په مزه مزه باندې ګروپ کې په بره باندې دا شو نو ټول ځوانان د زمونږه دا خواست چې مطلب څنګه چې عبید بھائی خبر وکړه زیات تر ملګرو دا خواست چې دوی آی ټی طرف ته دغه شي بالکل او دنیا چې دا ډیره زیاته اډوانس شوې ده نو ټول ملګرو دا خواست دی چې آی ټی او مین دغه دا چې بس په تعلیمي دغه باندې فوکس دا کې هغه که انجینئرنګ سایډ یي میډیکل سایډ یا آی ټی سایډ یي خو چې په تعلیم کم سے کم چې دلته څوک راتله غواړي او هغه تعلیمي اخراجات نشي پوره کولی او اول خو دې دلته راځي نه بالکل زر د خپل پرسنل خبره کوم شاید چې په تیر پروګرام کې ما دا خبره کړې جی وکه وکه خبره وکه لازم زه چې کله ما یې پیسې وکړه نو انجینئرنگ سبق وایا او ما وینا ما به دوبه تصویران لیدلی وو ها په فیسبوک او باندې کې نه زه به دوبه خیالاتي دنیا وا کنه چې خیالاتي دنیا ما دوبه ته بزم ها ناوی ډیر کوشش په ما باندې کو بیا زما ملګرو ته وې خو زه هغه ته بالکل تیار نه وم ما دوبه ته بزم او بیا داس چې کوم سره لاړ عدالت ته او په سٹام پیپر باندې را نه لیکلی واغستو او پای کې دوه غوایان کېنول ها پورا نکانامه واکا پورا دغه باندې کوم سبا ته دانه وای چې زما دا روري انجینیر دی دا بل ډاکټر دی ها او پای کې دوه غوایان کېنو سمو ته به باکې د دستخط وکړي ها او هغه فایل چې کوم دی اوس هم زمون کار پروت دی مطلب زه په سبق باندې غو افسوس هم نشم کولای ها چلو ات لیست تاسو دورا سبق کې لیدې تاسو ځان ته لکه بل ته لیر خل شي خبات کې مطلب تمیز تاسو کوي شنو ماشاءالله یو تعلیم څنګه ما تاسو ته خبر اوري تعلیم تا یو شعور دی کوي تا خبات چې ته او پیژنې تخپل پردې او پیژنې سټه څه خبره کوي کوم ټایم خبره کوي ماحول حالات واقعیات ای مطابق کوم ته ډیسیژن خلی مغي مطابق وکړي جی هو الحمدلله کوم پیسې چې میګړې دا ای منه خوشاله او نن سبا چې د پاکستان کوم حالات دي صحیح یقینا چې زه پاره خپل پیسې باندې خوشاله ما ډیر زیات په خوشاله ما چې په وخت باندې مې دا پیسې راکړل لالن کې زموږ د فیملی ممبر چې څومره دي ټول زما دغه پیسې لري خلاف ها ودا د خپل کې او خونه ما والد سم ډیر په دغه مې سره خبرو کړ چې مطلب مهرباني وکړه او ما دې ته تیار کړو نو ماشاءالله تاسو خبر اورئ ماشاءالله تاسو ټول فیملی ممبرز ہے تر چې ایجوکیټډ دي مطلب څوک تا ویلو چې لاسو میډیکل تلاړ دي څوک نرسنګ تلاړ دي څوک پیتھولوژي تلاړ دي کنه میڈیکل پیرا میڈیکل دا یو دسی فیلڈ چ دے کے ہر یو کوشش کی انسان جرا دے فیلڈ دار نہ ہودی اس بدو عابد صاحب نو پختنا کم کلی تبول دا واپس کلی تبول اڑ شو گنا ویلے چ تو سر خود وی خبر دی عابد بھائی سر ٹول کلیم والا ماحول خبر دی نو کلیوال گلونا زبدا خبر ہوا کم نو عابد بھائی ڈیر ٹائم شو ماشاءاللہ 8 9 سال شو دبئی کے فارم ہاؤس کے صحیح شو کلا کلا دی ادی کی جیا زو دمرا ٹائم شو ما ددی ہو وقت تیر کو او سالا شہر ایو دو دری میچ تے سلور میچ تے یا تین زم میچ تے کلی کی تیر کا امدا ماحول امدا کوم فیلنگ التا محسوس کا یار جی کلی خو یادی کی یادی کی وطن خو موری کنا ہاں ان وطن خو کلا ڈیر یادی کی ہر زے تلڑ شی وطن سنگ یادی کی کلا ری مغز خستا شوی دے اور کلا چار چ کلا یادی کی کلا ری بالکل گڈڑ شوی یار تو کلا یادی کی بالکل تا خو ماشاءالله کلر خشه دی اصل کې یو کا فارم هاوس کې خوراکونه زیتی دی دی وجنه خپکان فدینه کوکلی پسې کنه ها زو رازو بلازم ها
خو مونږ خو دی وطن ته مزدوری لرازو زمونږ په وطن کې هیڅ نشته بالکل او دی وطن مونږ لډیر سره کړ الحمدلله لکه دور مونږ خپل وطن نه دی راګړي دی وطن مونږ له سوکرا یو بل شه عبید بھائی تا خور کړی ماشاءالله وطن دی څنګه تا نوم واخه ماشاءالله ډیر الله آباد لري دا وطن اور ډیر دی خلکو په ثرو دی وطن په وجہ دی ټول خلکو زمون خلکو را روزګار وبسته دی کنه کوم چې د دې مو ته فیسیلیټیز ملو شوې دي ټیک دا مونږ خپل بجلی بل وغیرہ دا فیسیلیټی کا پاکستان کې وګره تب پورا بل امر کوي تب پورا ہر وہ شہ ٹیکس ہم ادا کرے لیکن تا سہولت نہیں تا پورا رہے دے 12 13 13 گھنٹے بجلی ہی نہیں بل تا پورا ور کہے تا بجلی ہی نہیں اور جب ادھر یو کرے ماشاءاللہ تا دا شی خو سارا نام و نشان نشتا نو دے دی وجہ نہ ہر یو کس ہر یو رہائشی ہر یو سٹیزن ہر یو کم چی ٹورسٹ ایک چی دزی راضی ہے دے ملک ہم ویلی قدر کئی چی تا قدر کئی تا ٹیلنٹ قدر کئی بالکل صحیح شو چھ چھ تا ماسٹر مائنڈ ہی بالکل غدل تراغلی نہیں بالکل ہر یو مطلب ته دسی فیل دا کوي چې الحمدلله زه خپل کور کې هم سیف یم ما داسه ډر نشته ما خطر نشته زه چې دا جاب کوم زه چې دا روزګار کوم زه چې دا کاروبار کوم ما خپل پیسې خزې منی لګولي خا انویسټمنٹ کړه انویسټمنٹ مکړه دي لیکن ان شاء الله ما پیسې ځای کیږي نه او کب دې برعکس پاکستان د لاشي نو کیدې شي یا الله ما معاف کې پیسې ملاړي مسعود بھائی چوک وره زمونږ د پښتنو دلته ډیر خولي روزګارونه دي ها نو دا خو دې وطن برکت دی یعنی زمونږ دا پښتونخوا مخکې وه د نن نه شل دیرش کاله مخکې که زه راته د خپل کلي ووایمه دا خبره به دروغ نه وي زما نیکو د والي صاحب حکومت و زمونږ نه زما نیکو هغه وی ما په سن 1920 کې ما میټرک کړی په لاهور کې لاهور کې پاتې کېدو او هغه وخت کې لاهور یونیورسټي وه چې زه دلته رالمه دلته چا لاسم نه وکړی زمنګ په کلی کې صحیح نو اوس زمنګ کله دومره تعلیم یافته دي ماشاءالله چې پاغي کې افیسر شته ډاکټران پکې شته ویری ګډ پی ایچ ڈی ډاکټران پکې شته دا صرف د دې وطن برکت دی بالکل او سرکاري نوکران بالکل زمنګ په کلی کې وا پوړو کې عمل کوي وته په پښتو کې هغه نو بس تعلیم خو څنګه ما خو درته خبر وړه کنه چې څومره ته تعلیم کوي تا یو خپل فیوچر ګول جوړ کا جره نو تعلیم وکم زه کوم فیلډ ته سم بالکل صحیح شو اس لکه زه خپل ما شوق او تعلیم سره ډیر ټایم ما خپل ماستر کړو کنه چې ماستر وړو ما خپل یو دا سوچ یاره زه مختلف شینو منی بو ریسرچ کا ما دا ریسرچ خلګی ته زمو محمد علی شاه صاحب ور دمو زمو سره ناس ډیره خسته دیم خبرې وکړي ټوریزم اله لکه اوس دې شوق و یاره زو په ټوریزم ډپارټمنټ تلاشم زو عبید بھائی نا سوري محمد علی شاه صاحب نو مودا پښتنه کوم ډیورینګ افطار هاور مطلب چې کله افطاری ټایم شي تاسو امدا ټور گائیډ کوي تاسو سره دا ټورست ناس پی دې دوران چې اگر تاسو افطار افطاری ټایم شي نو دی ٹائم تو صبح ایسا صورت حال ہوئی مطلب تو سو چیزیں لہرے کی کودی گئی یا چیزیں افطار پارٹی یا چیزیں لہرے کی تو سو کا تلی سگنل ہوں نے دو باکسز ویر کئی دی مرے کے سیل واڑے زیادہ تر ہو زمن گدا سی لگے چے تا سنگ خبرو کلا چے پ دلتا بس سگنل کی چے ولاڑی نم باکسز ور کی دا شان باہر جمعات کیم دا گئی او زمن سر سمرم کسٹمر راضی نو اگے مطلب منگے پیوزے کے ڈراپ کو آگے کی تقریباً یو گھنٹہ دو گھنٹے دا سے انتظار ہی اور زمین جو سمرا کسٹمر نگا ڈیر زیاد ریسپیکٹیبلی ہاں اور دیکھیں مختلف مطلب مسلم نان مسلم مکس بھی کنا صرف جی مکس بھی مکس بھی ورگی کنا ویلی آو چکم نان مسلم عام دا بے تا قدر کی جرا فاسٹنگ ٹیم دے پلے دا جے دو خپل فاسٹنگ وکی سنگ ایتاسو دا خبرو کن آگی اپر رو زمان سر کسٹمر ناگی دا ابتارے ٹیم نو اغي تمو یاره مینا ز تاسو دې زیات رسوم او وی نو مونږ بدل تاسو ته انتظار وکړو تاسو لاړ شپ تاریو کې واپس راشه آی هر کو سیم یو احساس وسره شته دي نو دغه زمونږ د ابتاره چې کوم دغه د سچویشن د مونږ بدل حالاتو کې دا کو بالکل عبید بھائی تاسو دې غور کړی چې څنګه محمد علی شاه صاحب خبر اوره چې کله دزي افطاری ټایم ته لک ټایم پاتې 15 منټ 20 منټ ټایم پاتې او تا کوشش کړی چې کور ته ورسم وقت پسار برا سم خپل فیملی سرا افتار ہے وکم یا خپل مرگرو سرا انڈی والانو سرا دے دوران تا ٹریفک کے خخش ہے صحیح شو اور ٹیم تا مانے بالکل ضائع کی گئی آلتا نو دو ماشاءاللہ سنگی محمد علی شاہ صاحب خبر اکڑا جے باکسز انتظامات کڑی بھی پا سگنلوں منی ویلاڑ بھی اور ہر یو کس تا ہر یو ڈرائیور دا تا تا باکسز ویر کئی تا ورنہ خپل افتار ہے کبیش ہے لیکن خبر ہے جے تا دا کمی اس ڈخ خوشحالی ملے بھی دے ٹائم کرا
ابې بل ټایم نو ملي سیل غوړې دی پاره کې واخو احمد رشاد سی بو یم چې دې ملک سہولت ورکړې دي کاغه په هر حالي اوسو خیمه دی لګولې دي کاغه جمعاتونو کې دي کاغه په سیګنلو کې دي کانور داسو کیمپونو کې دي تاته دا مسله نه جوړیږي چې رزه بهونه را سما صرف د ملګرو غنیمګړتیا به راته لګي چې رزه خپل روم ته ونه رسیدې شو ما زه خپل ملګرو پینډل ونه رسیدې شو ما نور دغه مسله به تاته نه راځي چې یا مارو جماعتونه کړه یا نور صاحب کان و دېړه کې راشي دغه ټیم چې رزه په دی وخت کې وګورم مسافرې ما کزه په وطن کې ومنو خبره وا بالکل دا ملک تعالی دغه افسوس بالکل تا دغه ته نه پریدي ماشاءالله دا خبره ده محمد علی شاه صاحب نو دا پښتنه کوم چې اوس کا تا وګورې زو چې راتلم نو رستو ټینټ لګیدل دي غټ ټینټ په لګیدل وي صحیح شو ایک ہی کوم دو افطاری بندوبست کڑا ہے انتظامات ہی کڑی ایک ہر یو قسم طبقہ رضی کا مسلم دے کا نان مسلم دے کا کم یا کی دیسرا تعلق لری ویلکم ورتے راشی افطارے وکی خپل ڈبے خری یا چیشے ورتا ملوی گی الحمدللہ اخری اور این آباد لاشی نو مطلب دا یو سہولت دس اے ایم جدے خپل پاکستان کے دس سہولت مدہ ڈیر کم ملوی گی پاکستان کے ہو تقریبا نیش برابر دے اور سنگ ایتا سو خبرو کہ جو مسلم یا نان مسلمو نو دغه دغه پکې دوی نه کی بس لارج شیل تا باکس ہوتا ورکی آغا شند کی نا خپل ابتاری هر صدقو کی او ابید بای یو خبرو کرا جی صرف تا ملگرو آغا نمگرتیا پا کی جی ملگری پا ابتاری آگے درنگ میس چی کنا جی باقی سڑے دا احساس ہوتا نکی گی چی مطلب یا از لیٹ شما پا ہر زی کتاب ستا دا ابتاری جی کم در جماعتی جی کم دا غری آغا ویلی بلوی و دا احساس سڑی تا نکی گی او بل خبره ابید بھائی تا قدرتی غور کړی هر یو سپر مارکیټ تک تلاشا ال دا فل ڈسکاؤنٹ شي 20% ڈسکاؤنٹ 50% ڈسکاؤنٹ مطلب جے کا هر یو کوم طبقی کس تے اچي تا پتہ ولا کی جرا فلنکی مارکیٹ کې دسی ڈسکاؤنٹ شروع دے اور دا کوشش کوي کی لارش لیکن زان سره به 4-5 نورم تے جی بھائی تا سو ریڈی شي ڈسکاؤنٹ دے رمضان کوم چې پیکیج لګی دلی دی ال تلاشی ته خپل مغو پیکیج نه فائدہ والی نه مگر دې ملک ته تا دا لګ ډیر پیسې بچ شي نو اتا دې پر ډیر فائدہ دی بالکل نو زو افرین ہے ماشاءاللہ دی گورنمنٹ ته سمره دو کوم چې سہولت فرام کړي زم چې الفاظ نشته و دې پاره نو ان شاء الله مو به امید کوم چې دسه کوم چې سہولت مو ملک به ان شاء الله و سٹارټ شي بالکل دواګانې وکړو دواګانې ورته وکړو غنا دې دواګانې وکړو مسافر مسافر په دې وطن ډیر زیات مینه بالکل دی ګوري ګور دا ملک نه دی د دې سالمي دنیا یو نه چھوڑ را اخر سره بالکل او دلته یې خره دلته خپل سنو غنا بالکل خو دنیا کې چې سیدی غیر سنه چوکړي دي او دلته یو مصنوعي دنیا جوړه کړي نو الله پاک دې موږ له داسې مشران نه کې دواګانې وکړو بالکل بس اصل کې ټول خبره داسې ده کنه چې ان شاء الله تا مشر خوي او تا ریایا خیال کوي کنه نو به هر یو سیستم ښه چلیږي د انسانيت دلته قدر ده کنه تاسو ګورئ لګتا دا خبرو کړ چې سیګنل باندې تاسو تاب تاری ملاويږي تاسو ګورئ د غټ غټ ادارو افسران ولاړي او غي دا پارسلي ورکي خلکو باندې ویشي کنه بالکل دا سمره د فخر او د ویاړ خبره ده بالکل دې خپل وطن سره دومره مینا کوي هر یو کس دې ملک سره مینا کوي نو زویم چې بس انشاء الله دا ټیم سره لګ خپشي په خپل وطن پسې کنه چې بالکل نو پروگرام کې شو یو پیکیج بهرین پیکیج دې نو مینا والو رضای یو پیکیج ګورو انشاء الله ان آباد رضو غپ شپ لګو بحرین خلیج فارس میں موجود ایک چھوٹا سا اسلامی ملک ہے بحرین کا مکمل اور سرکاری نام کنگڈم آف بحرین ہے لیکن عمومی طور پر اس کو بحرین ہی کہا جاتا ہے بحرین کے یوں تو 33 جزائر ہیں لیکن صرف 10 جزائر پر انسانی آبادی رہائش پذیر ہے باقی جزائر کو اب سیاحت کی غرض سے آباد کیا جا رہا ہے بحرین کا مطلب بحر سے ہے یعنی دو سمندر سیاحت کو ملک کی معیشت میں اہم مقام حاصل ہے
بحرین عرب ثقافت رکھتا ہے اور 5000 سال پرانی ثقافت کا گھر بھی ہے۔ ملک میں موجود قلعہ ورلڈ ہیریٹیج سائٹ میں شامل ہے۔ اس کے نیشنل میوزیم کے نوادرات 9000 سال پرانے لوگوں سے ملتے ہیں۔ میں بہت سے سیاحتی مقامات کے ساتھ ساتھ ٹری آف لائف موجود ہے جو بنا پانی کے ایک صحرا میں 4000 سالوں سے موجود ہے۔ بحرین کا قومی جانور عربیا اوریکس ہے، بلبل قومی پرندہ اور کھجور قومی درخت ہے۔ بحرین کا مرغوب ترین کھیل فٹ بال ہے۔ بحرین میں بہت سارے سیاحتی مقامات ہیں جو سیاحوں کی ترجیح میں اولین ہو سکتے ہیں۔ جیسا کہ قلعہ کلات، یہ 2000 سال پرانا ہے۔ شروعات میں یہ عرب تہذیب کا اہم حصہ رہا ہے۔ دار آئیلینڈ، یہ دوستوں اور خاندان کے ساتھ گھومنے پھرنے کے لیے ایک بہت ہی اچھا سپاٹ ہے۔ بہت ساری ایکٹیویٹیز کے ساتھ ساتھ یہاں پر جیٹ سکی کی سہولت بھی موجود ہے۔ الارین، جہاں وائلڈ لائف کے لیے ایک بہت ہی موزوں اور قدرتی ماحول کو برقرار رکھا گیا ہے۔ مختلف سپیشز، پرندوں کی بہت ساری نسلیں اور مختلف جانوروں کو یہاں پر قدرتی ماحول دیا گیا ہے۔ پھر بات کرتے ہیں کارٹنگ سرکٹ کی، کیونکہ بحرین گاہے بگاہے اس کھیل کو منعقد بھی کرواتا ہے اور یہاں پر کوئی بھی کار ڈرائیو کر سکتا ہے۔ عدلیہ ایک بہت ہی مصروف ترین ٹورسٹ سپاٹ ہے، جہاں کانٹیننٹل اور انٹر کانٹیننٹل کھانے ہر دم سیاحوں کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ ملکی اشرافیہ بھی اپنی چھٹیاں گزارنے کے لیے اس جگہ کو ترجیح دیتی ہے۔ ادھاری پارک فیملی پارک ہے، یہ صرف شام کے وقت ہی کھلتا ہے اور مختلف رنگوں کی روشنیوں میں بھرپور طور پر اپنے دیکھنے والوں کو اپنی اور کھینچتا ہے۔ واٹر لاسٹ پارک، جو بحرین کا سب سے بڑا واٹر پارک ہے، جہاں اونچی سلائیڈز، آرٹیفیشل بیچ اور بہت سارے ریسٹورینٹس سیاحوں کی آمد و رفت کو مد نظر رکھ کر بنائے گئے ہیں۔ اور آخر پہ بات کرتے ہیں باب یا پرانا بازار، جہاں آپ کو مختلف انواع و اقسام کی چیزیں اپنی تہذیب کو سنبھالے ہوئے نظر آئیں گی۔
جی مینا والو یو زلبے تسو دا ہر کلی وایو پروگرام دے مرحبا رمضان سنگ تسو دا پتہ دا ماشاءاللہ مسرا دوا گیسٹ اغلی دی ډیر خستی خبر ډیر معلوماتی خبر مسرا وکڑے اور امید کوم دا خبر تسو ټول کوم چوی ور دی یا گوری اور واوری دا خبر نو انشاءاللہ اینا وډیر تسو معلومات بو خلی انشاءاللہ نو مسرا او مسٹر عابد بھائی اور دی سر جی کوم بل ملما او مسرا محمد علی شاہ صاحب ډیر خستی خبر دو انشاءاللہ تسو رب نورم خبر کوو بو انشاءاللہ نو پیکے تسو وقت او د دینا پہلا بریک کے بحرین په حوالے سره پیکیج وو نو بحرین بحرے کې به تاسو ته ووایم چې دا یو وړوکی مینه اسٹیټ دی خلیج کنٹری کې اداره دي نو خلیج کنٹری کې څومره ممالک دي دبئی شو کویت شو بحرین شو عمان شو څومره خلیج کنٹری دی کې کوم چې ممالک دي دا یو وړوکی مینه اسٹیټ دی او دی کې ټوټل 65,000 پورې څومره دي مونږ پاکستانیان هلته اوسیږي اور ماشاءاللہ یو خاص خبر آلتہ دادا زیادہ پولیس اور آرمی کے مندہ مخلق آلتہ کار کئی نو ڈیر یو خستہ زی اور ڈیر یو اڑکو انہیں سٹیٹ دے ڈیر خلق آلتم سی چاگا کار تا سی روزگار تا سی اخپل کارو بارون آلتہ کئی نو امید کم لیدہ پیکیج بو تصدہ ڈیر خوک شوی اور ڈیر تصم دینا بو معلومات خستی وی نو زب و رزم فل ملما مسٹر عابد خان صاحب تا ماشاءاللہ ڈیر خستے خبر عابد بھائی وکڑے گا نا ڈے فارم ہاؤس پا بارے کے کلیو پا بارے کے اور ہریو زناور پا بارے کے دی خبر اگڑے چیئر آلتا ہریو قسم ہریو شہد تازہ ملے گی فارم ہاؤس کے نو عابد بھائی ماں تا غلا گی جی ہریو شہد تازہ مطلب شودیم آلتا تازہ ملے گی نو رنگ یہ آلہ خشوے دی ماں تا لگی جی رمضان کے خلق رنگ گڑ بڑ شی دی رنگ خشوے دی ورکے لگا خوراک زیاد تک شروع کرے دی آلتا نا جی بس الحمدللہ دا خبر استا سٹک تا صحیح خبر دی لگا ما خبر سر اتفاق کئی نعمتون آلتا ٹول دیری رمضان یہ ہو کہ رمضان نیم لگا زمانگا طرف تا الحمدللہ ماشاءاللہ اللہ خوب پاتا لائی گا نا رنگ بالکل خوبصورت کھلا کھلا حشاش بشاش خاندی ہر ٹائم خاندی ماتا لگی لگا رجائے ننوی اسی دا خو بختور امیاش تا خوشحالی پکار دا دیکھی دا خو یو پیکیج دی زمانگ دا پارا کن خوشحالانو پیکیج دی دا خوشحالانو پیکیج دی دا نیکو پیکیج دی چمون پا کخپل عبادتونو کو بلکل آم خوشحال ہے لازم خوشحال ہے دی لازم ہر یوکا خوشحال دی کم چی دبئی اسی دن کے دے ریزیڈینشل دی اٹول خوشحال ہوئی دی میش کے خاص کر رمضان کے کنم نو محمد علی شاہ صاحب نبو دو دا تپوس کام چی ددی یو ڈیپٹی ٹائم دیر ماشاءاللہ زبردست تھی جی کلا رمضان سٹارٹ شی ڈیپٹی ٹائمنگ مرسر بدل شی لکہ جی کم دس اداری دی آسا نو نمونی سا دو بجے پورے ڈیپٹی پانچ گھنٹے ڈیپٹی صحیح شو جی تا فلیکسیبل آور ہی مطلب او تا فلیکسیبل آور ور کی جیرہ دا ٹیم تا سو سات ساڑھے سات آٹھ بجے رضی نو دینا پہلا تا سو صحیح نو دی بارے کی سیل غوڑے ماشاءاللہ دا ڈیپٹی ٹیم سر غوڑا خبر ہے جی تا منٹلی دیر سٹرانگم شیور سر جی رم روجے تم زان فٹ کے اخپل ڈیپٹی میں وکے دا رمضان میاشتی کم دا رحمتون میاشتا او دا غشان تے دا دیزے جی کم حکومت تے ناغم پا دی اخپل سمرج خلق تے آغا بدوی مانی یو رحم بیو کی او ڈیوٹی ٹائمنگ چی کم دے آغا ورلم ڈیر زیاد شاٹ کی مطلب سوک پا لس بجی زی نو پا دو رازی سوک پا گیار رازی نو پا سلور بجی رازی آغا ٹوٹل ٹائم ٹیبل چی کم دے آغا پا رمضان کی دل تا چینج شی او در دوی ڈیر یو خو اقدام دے خو اپریشیئٹ کول پا کار دوی دے بلکل اور محمد علی شاہ صاحب دارا توائی چی تسو ڈیپٹی ٹیم سنگی دی دا ٹوریزم ڈیپارٹمنٹ کو خود ڈیپٹی ٹیم بس مغاب ہوئی کنا دے کسا ردو بدل شدہ دے ڈیپٹی کے زمانگا ڈیوٹی ٹائمنگ چی دے آگا دے نورن لگ مختلف تے زمانگا چی کلم منگ تا میسیج راشی بوکنگ راشی پا آگی ساب بانی بیا منگا زو مطلب سارم کی دیشی دشپیم کی دیشی او کلا کلا پا گدا سی چی روغ و رزو پکیم منگا پا کم رایو دو رزو پکیم کم رایو خدا دیپینڈ آن دا بوکنگ دیل دا بوکنگ پا چیشی را دی اوبر کریم را دی پا چیشی را دی دا دا کمپانی سر بوکنگ یا کمپانی بیا منگ تا واتس اپ کی خواہ پا واتس اپ منی تسو بے مطابق تسو صحیح بے اخپل کم جی دا ٹوارز دی آل دا نا پک کئی بے ڈراب چی تا کون دی ہری وشے مغی کی جی جی بدے کہ مختلف دا گئی دا ائرپورٹ نا یار ایول شو ڈیپارچر شو بیا پا سیٹی کے دن دا جی کم سیٹی ٹوار ہم شیور کے سیٹی ٹوار شو یا ٹرانسپر شوی دا گا ٹولے پا دا گئی دا کی نظم دا ڈیوٹا یو خاص ٹائمنگ نشتا
ٹائم نشتا اینی ٹائم تو سو کال کی دیشی جیرا ریڈی شئی اور محمد علی شاہ صاحب ریڈی شاہ اور ٹورسٹ غلی دی جی اینی ٹائم وردا بس تابیدار ہوتے تیاری ہوتا بس چا سارے ٹائم نہ سے بہم کی دیشی دی ٹائم ہم کال راشی جی بالکل بس پدای ٹائم کی مراد لے شو سنگ او من دینہ مخ کی خبر تا کوئی جی سڑے دوادری پکوڑے جان سرا اور والی کجوری را والی اس بزان سرا روان بس را غستو تو ضرورت نہیں چھ بار تر اوزی بس سگنل کے سے پزے مانی باکسز او باکسز دا ملاوی کی نو دا بگی بالکل ٹینشن خبر ا بگی نشتا دی جی بالکل بالکل عابد بھائی نے ودا پوچھنا کہوں گا نا ماشاءاللہ دین سنگ خبر اوڑا چہرہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ سے ردی تعلق دے گا نا تسو کر خپل دا مدرینا فارم ہاؤس نا بار لگا بار دنیا مو کتلی دے کہ بار وتلی گا نا اپ جی اپ جی لگا چی دا گر دی دلی دا نا جی نا گرجو الحمدللہ گر دی گا میرے پاس خود سی لگی جی فارم ہاؤس کے کم اسی کی او بس پوخ مغزی کی اسی کی بس خپل دنیا دے بس نا جی نا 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 گرجو الحمدللہ من گرس را گیدرنگ کو ہاں نور دا سی سو لکا کلیوال چی کمی کلیوال دیو تا کول مولو کی جیر ریڈی شی زور ازم بار چی دو چکر تا سو آجو آجو گرزی صحیح شو مو خلق سکی جیر صحیح جیر فارم ہاؤس تا چکر لگ دو فارم ہاؤس لگ دا بار دو بیو تا چکر لگ آج فارم ہاؤس پلیٹ خلق دیر خلق رازی دا سی ویکنڈ مانے رازی خواب چکر ریا لگی مسعود سے وہ منګه زبخ پله بزاده خود به ګیدرینګ دومره شرکت نه کوم سورې زمونږ د ملګرو کله ګیدرینګ کیږي ها نو دی بګیو زمونږ به ګیزیره ډیره زیاته کم وي یار یو خبره وکم کرا محمد علی شاه صاحب چې ګیدرینګ یو بیل خوند کله چې تا ګیدرینګ کوي کنه دګه تا ټول یاران دوستان مرګری انډی بلان رونا سوګ میتر زمان تر زمان هر یو کس چې سوګي ایک تا خپل کوم خیالات اظهار کوي چې تا زړه باندې کوم خبر وي او سره شیر کوي شي بالکل کی دې شي تا کوم ژوند کې داسې ډیسیژن خلې یا تا دې پر خنوي لیکن کی دې شي داسې او سره داسې خبر وي چې تا دې پر फायदा وي تا بیل مایند دی بیل مایند دی ما بیل مایند دی یو مشوره هر یو کس تر ته در کوي صحیح شو کنه جی بالکل صحیح شو نو کوم چې بیا ډیسیژن خلې نو ډیسیژن چې کلم خلې نو ورته دو تین دفعه سوچ کوي چې را واقعي ټول سره کومه خبره شیر کړه ګیدرینګ کوم وکړو اوس کوم زخپل کوم چې ما پوینټ ټاس دی اسنګي پورا کوم سیل غوړې دی باره کې څنګه تاسو خبر وکړه چې ملګری راغون شي ګیدرینګو کې او پای کې خلک ډیر زیات په خاص کر زمونږ د کوم ملګری شي دي ابد دي شو دي سه نمونه هو خاص مرګره ابد دي تاسو او ډیر ملګری زمونږ داسې مطلب هغه داسې دي چې هغه ډیر زیات په لري دلته او ډیر په هان دي نو دا غوې ګیدرینګ چې کوم دي دا غي نه مونږه زما خو خپل عمرم کم دي نو خود دې سره جګړه غپ شپ او تقریبا شپږ لس کاله تقریبا شو اگر چې خپل عمر نه زیات کسانو سره تقریر نو تاسو سره ایکسترا مو نالج راځي دا پته ایکسترا نالج راځي دا غي د وجه ډیر زیاته زدکړه مو دې کړې ده زدکړه کیږي نه بالکل زیاتر به دې ګیدرینګ کې زیاتر کلی خبرې ډیر وي کلی ماحول کلی کی سي نن کلی کی سچ شوه دي نن فلن کی الته سچ شوه دي نن الته چارو جا کړي دي چا نه دا کړي الته ډیر صاحب ستاتی او واشتا چا وس نشتا دام خبری ورکی ډیر کیږي الدا ګیدرینګ جی جی بالکل او د ما خبره وختي پیدا کړ شو خو زما زیات تر ملګری چې کوم دینه غا دوی سایډ والے دي ها ها خود هیل چې کوم سایډ دی ها ها او زمونږه طرف چې کوم دینو دیوانو وبا مټوانه گاګرا ها ها آی کی ټوریزم سایډ کې ډیر کم کسان دي د ټوریزم ال تر ټوریزم ډپارټمنټ څخه خبره موږ لږه زیاتر تاسو علاقې ته د ټورست رزي چکو ته رزي چکر لګي پاکستان خبره کوي پاکستان کې د خاص بنیر کلی بنیر ته بالکل ډیر زیات ټورست رزي ها سمره چې د بار زلون بیا په خصوصي توګه د بار ملکونو نوتم رزي بالکل ها په دې کې خصوصي مطلب د ټورست کم زیونه دي ما باندې خاص خاص د شهید سر د ټاپ چې کوم دی غړي زیات خو نه خسته زی دی اسماني مور شو بالکل خبره کوي چې دا ټول خبره ویور ووري ان شاء الله کې دی شي لړم خیال ته او کلیل کندو چې کوم دی نو اغم کلیلم ډیر زیات خسته دی او بونیر خټول بونیر خټول خسته دی بونیر دی ګل د نمیر دی کنه بالکل ها بونیر ډیر زیات خسته دی زموږ چې سمرم پښتانه دي او د پاکستان خلک دي سواد تاسو په دغه غړي زیات بالکل ها فاست کالا سمره دي هغه طرف ته ځي نو سمره چې زمونږه کتون کې دي نو تاسو یو واري بنیر تراشه چې د بنیر خایست سره وینه ټول ته درخواست کوچل تراشه ډیر زیات خلک هم ډیر زیات میلمه دوست دي
نو ان شاء الله چې تاسو به هیڅ قسمه لکه تاسو مطلب دا ده ټول سوات تلاړ نشي بالکل بنیر ته چکر ولا جی زمونږ به لګا لکه اصل ټارګټ دا ده صرف بنیر ته راځي یل دا به کوم لګرا لکه ګور ټوریزم ډپارټمنټ کې کار کوي کنه خپل بنیر کله بالکل پروموټ کو چیر راځي یال ته لازم ال دا ټورست ته جی بنیر ډیر زیات خسته دي ها هو دا ما څنګه تاسو خبرو کړ چې زیات تر زمونږ خلک چې کم دي د پاکستان یا زمونږ خیبر پختونخوا چې کم خلک دي هغه سوات ته زیات تر خلک راځي وسو خیر اخیری دو درې کال چې کم دي نو بده کې بنیر تم ډیر زیات ټورست چې کم دي هغه وس راځي او بده کې وس زمینه هم داسې جوړ کړلې ما بند شو شهید سر دی کې خاص د ټوریزم د پاره په خصوصي توګه باندې زمینه راخړې دي نو وس او روډونه د روډونه چې کم هغه مسلې ناغم تقریبا 80% چې دي ناغه حل شوې دي نو د روډونو سم مشکلات نشته او هر سکم چې دا ژوند چې کم ضرورت دي اغه بتاست ان شاء الله چې اویلیبل دی اویلیبل وی ان شاء الله مطلب ټوریزم ډپارټمنټ خه کار کوي الله تاسو په نیر کې په لاست 2-3 ایئرز کې تقریبا خشي وی خو ماشاء الله ډیولاپینګ کړی دی ډیولاپمنټ شوی دی بالکل خو خو ماشاء الله مو همدا دعا کوم همدا وو ویش کوو چې دسه هر یو کله چې خستا شي ال دا ټورست راځي او ال دا چکر لا کوي ویلې تا چې کوم ډپارټمنټ دا تا مل کې چلیږي په ټورست چلی جی بالکل ته تا مل ته ټورست وزټ کوي نو تا خپل علاقے عکاسی کا ہے خپل علاقے نمائندگی کا ہے خلق و تا خے دنیا تا خے جرا ما علاقہ سمرا خستا ہے صحیح شو کنا پھر بھائی بالکل فارم ہاؤس تو خبر ہوگا اخر فارم ہاؤس میرے تو کلی ماحول چہرہ تر یاد کو نو کلی ماحول کے ودس تو ڈوب شے ہم چہرہ ہم چہرہ دینا رہو بس تو لے خبر دا فارم ہاؤس والا اصل کے فارم ہاؤس خبر ہم کو جی او احمد ریشا سے دو بنیر چکم اہم زید نا غنی میوانا غس پیر بابا پیر بابا پیر بابا تو دا پتہ مہر سپرلی کے بعد پیر بابا تا غوانم خر سپرلی کے بعد پیر بابا تا غوانم یارانا دا بنیری آسان نہ دا وا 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 ڈیر تھا اور یہ بلم شیر دے کنا پیر بابا تا پیر بابا دے واڑی بنیری کلی تا جی جی بالکل لیونی موسم لا یار لیونی موسم لا یار لیونی کلی تا بس زمانہ شیر خو زمانہ دا غو خیر زمرا په من دا غیر شی دا دې سره د پیر بابا سره سره دیوانه بابا هم دی چې هغه به هی زمونږه کله دی نو دیوانه بابا هم یو ډیر خپل تاریخ لري ها ها او د پنجاب نه دغه طرفونو ته ډیر زیات خلک وته راځي اصل کې بل یو انټرېسټینګ خبره ها مونږ یو د بنیر خو د خیر زمونږ صحابه بارډر دی ها ها انو زمونږ رشتي زمونږ کار روزګار او غم خادي دا ټول صحابه سره دي ها ها دای ګره مونږ بنیر اکسپټ کین نه ها ها نه اصل خبر ده مونږ دوی اکسپټ کو صحیح شو خو زما خو تاسو اولوي زمونږ ډیر زیات ملګری دغه طرف ته خو دوی چې تاسو څنګه نه بسوي صحابه سره مطلب دوی ځانم ټچ آی صحابه طرف ده کی صحیح شو گپ شپ لگو جی مینا والو پروگرام کې شو وړو کې شان دې دمه ټایم دمه نه بعد رضو تصور نور گپ شپ لگو جی مینا وال ہو یوزل بے ہر گلی وایو دوسو دخپل خواخی پروگرام مرحبا رمضان ډیر خسته خبرې روانې دي ډیر خسته معلومات زمو مل ماس را او ماشاءالله ډیر خسته خبرې خاص کر به بنیر په اولی سره څنګه تاسو ما خبر اورا چې ماشاءالله مو هر یو پاکستان خو ډیر خوله دی به پاکستان چې خوله دی وسره به کی پی کی خوله دی او چې به کی پی کی خوله دی نو مو بنیر ډیر خوله دی صحیح شو کنه نو بنیر ګلونه خو خبرې سره و زمدا یادم چې بنیر ګلونه خو ماشاءالله چې کوم تاسو خبرې وکړه چې هر یو علاقې تاسو نامی واخستې دا یو خاص ټورست پلیس دی نو زه هم چې تا تا کوم علاقې یو نوم واخستو کوم نامات نه راځي یو ځل به ریپیټ کوم مینا ور کوم علاقې وا چې راځي دین یو علاقې راځي پیر بابا پیر بابا نو پیر بابا خاص شعر رانا احمد ریشا سے واغست کنا یا ویارانه د ګوریا سانانه ها ها پیر بابا جی دا یو ډیر بزرګ تیر شوی دی بالکل او کله چې د بار نه خلک راشي نو دوی پیر بابا ته لازم زی ها پیر بابا لازم پیر بابا مطلب وزټ بول دا لازم کې وزټ بول دا لازم کې ها او بنیر حسین دا اولیاء زمکر زمکر دی او قدردان مهمان نواز خلق ماشاءالله مهمان نواز قدردان خلق دا شن شلبانډه بابا ری بګی ها نما ډیر سخت نه ما په شبې نه راځي به وای یو ځل شلبانډه بابا ها ها شلبانډه شلبانډه بابا دی پیر بابا ری دیوانه بابا ری ها او زمون په پښتونخوا کې د پیر بابا خو زیات تر هو شلبانډه بابا شو دیوانه بابا شو صحیح شو پنجاب سن ډیر زیات خلک ډیر زیات وزټ وته کیږي راځي ال دا وزټ کوي پیر بابا ډیر زیات خلک ورته راځي ها او نور چې دا کوم نمونه مونږ تاسو ته واغستو نو دا ماشاءالله ټورس پلیس او ټول ما خو تاسو مخکې مې ریکوست کو بیا تم کوم چې د بنیر وزټ سره لازمي وکي او دا شپږ وو زیونه چې کوم دي د تاسو لازم وزټ وکي
او پختونخوا ټوله خپل خو بونیر بګی ډیر زیات خپل بونیر ډیر خپل دی کنه نو ویلې چې بونیر ما خو څنګه وخه خبر اوړه چې راګه یو یو زیته سوچ کوم لوکیشن نامي واخسته چې دې زینو تک چې مخ خلق سید نو زویم کې دې چې اسوات کلام دوه ور نه ورشي ورنه جی بالکل صحیح جی مونږ زب خپل کاغذ ناران او د ټولو زینو ته ګرځیدلې ما پکې خو زمونږ د بونیر په شان زینو دی خایسي اخ کړي او التا صرف یو پارک ته چې ګورمن ورته توجه کړی دا بالکل او فیسیلیټیز او هر څه پکې مطلب پروواید کړی دی ټورسټ لپاره نو زمونږ د پښتونخوا چې کوم ګورمنټ او وي تم مونږ ریکوست کوم صحیح شو چې تاسو دا غشن پدې ټورسټ ځایونه باندې سره دا وکړي چې د خلکو ته راشي عابد بھائی څنګه ماشاءالله خبر اوګړه کنه ټورسټ پلیس چې خبر وکړو دبي هم یو خاص ټورسټ پلیس دی هر یو ملک نه کفان رضی دے کے چې د دې راشي نو ټول نه پہلا خلک همدا کوشش کوي چې یار دبي ته خلا شو سا پہلا برج خلیفہ ته لا شو دبي مول دا چکر و لگاو برج العرب دا چکر و لگاو اٹلانٹس دا چکر و لگاو نو دې باره کې سیل وړه چې ماشاءالله یو دسي خستا پلیس دو ټورسٹ پلیس هر یو انسان کوشش کوي چې د دې لا شو یو کلی نه به رہو دا یو بل زه ته رہو دا بل زه ته لا شو صحیح شو سیل وړه دې باره کې یار جی تاسو ته وخت هم وای مسعود بھائی جی چې دای د خپل ملک سره ډیر زیات مهنت کړې ډیر زیات مینه وسر لري دا ټورې زین چې دین د دې جوړ کړې مصنوعي جوړ کړې ها زمونږ وطن چې دی هغه الله پاک مونږ لرا کړې خو زمونږ مشران په هغه شان پیخ نو شو چې لګي دای څنګه دی د دې مشران چې دی وطن سره کوم مینه کوي چې دا تاسو وې څنګه برج خلیفہ دی دا چا جوړ کړې خو انجینر زما لیبر زما اپریٹر زما ویری گڈ ڈرائیور زما سہولت دی ور یو ٹیم ورک دی کنا ٹیم ورک پر جوړ شوی دی ٹیم دنیا ورک کړی بالکل او خاص کر بیا داما چې کوم تب کې یاد کړی میکسیمم داخل اک زماو دا زما د وطن نه راغلی دی داول راته نه زما وطن ډیر زیات پسماند دی زما وطن په نوم وی د مورخ کمینا ور نه کړ خپل خلک بالکل او دی ور کړا نو دا کریډټ ټول د دې مشرانو ته ځي بالکل مشران دي کنه ما خو څنګه خبر وکړه چې هر یو طبقه خیال لري هر یو مسافر خیال لري کوم یو دنیا نه کوم یو کس د دې رضی ای خیال ساتي عزت کوي ای خپل مقام ور کوي دوره پر چې کوم فیلډ کې تا د کوم خپل فیلډ کې د پاکستان کې د جاب نه ملایږي کاروبار نه ملایږي یا روزګار حالت نشي کې عادي ملک ته کوي شي د فیلډ ته خپل کوي شي کای یو رینا بل رینا نو یو ټایم راشي خپل فیلډ کې تا دو سیستم چلی دی شي صحیح شو کنه محمد علی صاحب څومره ایجوکیټډ الکان چې دلته راغلي دي تاسو ګورئ کنه چې زمونږ د وطن نه انجینران راغلي دي که سیول دي میکانیکل دي چې هر طبقه سره تعلق لري کم انجینران دي یا نور داسې ډاکټرانو چې څه سره تعلق لري هغه دلته راغلي جیولوجیست دي دلته راغلي دلته وته ډیر خوري خوري نو کرامې لو شوې دي زمونږ د وطن په نسبت باندې دی ولې سہولتیات ورکړي دي تاسو خو مختی مازی کرو کو چې زمونږ غونډه کې خلکو لا د دومره سہولت ورکړې دي چې هغه زما وطن 20 ګریډ افسر لنه دي ورکړي بالکل صحیح خبر ده نو د دې وطن خو مونږ خو چې ته ير نکو اور زه به دا خبره کوم چې محمد علی شاه صاحب لکه یو کس د دې کار کوي روزګار کوي یا کاروبار کوي نو یو کس دی چې نه پورا یې فیملی خوشاله ده پورا لکه هی فیملی خوشاله ده لکه هر یو ضرورت یې فیملی حال ده پورا کوي ټیک ده دې یا ټف ژوند ته رہی یا بلا کسی لکه مزدوری کوي یا جاب کوي یا لیبر طبقه مدا خبره کو لیکن ای برعکس وګورئ نو ای فیملی حالت خوشاله خوده کنه بالکل جی تاسو دا خبره څنګه وکړه چې لکه زما وطن کې کنن سبا مونږ په خولي کور کې پاتې کیږو ما خولي ډیره جوړه کړی دا ز په خولو خولو خيخو یونیورسيټو کې سبق وامه نو دا د دې وطن برکت دی بالکل کدا وطن نه وینو اخکا زوړ حساب کتاب به د شلدیر شال کې چې خاص کر زه خپل کله یادوم هغه چې دی وطن سره کوم ترقی وکړه انو زون چې دور ودی مل خپل نه کړی ها ها دا دی وطن سره کوم کریډټ دی ملک ته بالکل دی کریډټ دی ملک ته سي محمد علی شاه صاحب تاسو کې څنګه جابید بھائی وې ها د دی وطن احسانونه ها دا مونږ به جون کې منو شو یې راولې بالکل او دلته به مونږ خلک یې مسافری سخت نه زما چې سمرا نل ست کال د ایکسپیرینس ته نو مسافری د دې ځای مسافری سخت نه ده ځکه ډیره زیاته ایزی ده ځکه چې حکومت چې کوم دې ځای دی هغه دومره فیسیلیټیز ورکه بیا سړی خپل ملک ته سوچو کی بدل ته سړی بیا جون لګ په خوشاله تیریږي د دې سره یو خبر راته بل را یاد شو نو یو ملګری هغه ماته وی
تنها میرا شي سرور زره سرور نیم زره خو یو کس د مور خپل د یو بشیو او غدل ته مسافرې کوم نو ما ته هر کله کله خپشم وي خپشم نو بیا یو خبره سره مې زړه ډیر زیات مطمئن شه خوشاله شمه چې زما په یو وجه باندې زما ټول خاندان ډیر زیات په آرام تیری او په چم گاوند کې پزیز ولې کې په سیالو سره سیالي نو دغه یو خبره یو مال ډیر زیات سکون نه کی لکه یو کس دی وړنه پورا زو خیم چې فیملی ور سره کنیکټډ دی پورا سره خپل پردیم ور سره کنیکټ ضروري خونه چې خپل فیملی سره وکړي کې دی چې آس چپیرم جی بالکل هر مطلب یو سړی د مزدوري کې دی دا غریب سره رشتہ دار سره سخت راشي په هر ځای کې مطلب هغه امداد او دغه سره کولی شي بالکل جی ډیر ډیر مننه ماشاءالله ډیر ښه صاحب پروګرامو لیکن وخت یو محدود دی ټولو دی پر تا نو زم چې اتلو تو کې عابد بھائی وړو کې باندې میش سي ټولو ته ورکی مسعود بھائی د ټول ناول زخپلو کتون کوتا او خاص کر پښتنو ورتا مشران او کشران ته دا پیغام ورکوم چې د دې وطن به قدر کوم د دې وطن به عزت کوو د دې قانون به احترام کوو د دې د مشرانو احسان به چرتم نه یرو څنګه ما مخکې خبر وکړه چې موږ سيونو د دې وطن د وجې او بل خبره پښتنو ته دا یو ریکوست کوم چې یو بل لاس ورکې یو بل سره مینا محبت پیدا کړي مینا خوره کړي څنګه چې موږ وایو پښتو یو متل وي پښتون د مړي کټلا وګه په زور ورکې دغه وګي ژوندول ورکې من بو سره نورم خوشو او دنیا له به خپې غام ورکو ډیر ډیر مرنا عابد بھائی ډیر مرنا محمد علی شاه صاحب عابد بھائی هډې رضیاته په تفصیل سره خبرو غزه خپل خبره ډیر رضیاته شارټ کو بالکل جی زمون جو سمرم کتون کې دي د روزي مبارک میاشتا نو په خپل چم گاوند کې دا خبره مې یو واره اوکړم خو یو واره رته بیا کوم چې سمره غریبانان دي نو مهرباني وکړه او ریکوست درته کوم چې دا وی خصوصي خیال ساته او سرسایي روانه ده نو هغه د اختر نه سلور 15 ورځې مخکې ورکې چې یو غریب خپل اختر د پاره سنه سوکي ډیره مهرباني ډیره مهرباني خوشاله اوسه ډیره ډیره مننه محمد علی شاه صاحب اند محمد علی شاه صاحب اند عابد بھائی ډیره ډیره مننه تاسو خپل قیمتي وخت وبسته او د زیرا غلي او امید کوم چې تاسو کوم چې معلومات شیر کړی نو مو وی ورته ډیره فائدہ راغلی ډیره ډیره مننه ډیره مهرباني جی مینا والو دا زمون پروگرام مرحبا رمضان امید کوم چې دا پروگرام به تاسو ډیر خوښ شوی او څه غلطی شوی نو بخنه غواړو خپل قربا مسعود خان ته اجازه راکړي او ویدما پورا ټیکنیکل سټاف سره او یو خستاونه ناتواری ټیک کیر الله حافظ ما سلام الله نه کې بعد د لوی الله پمان